ته دا راته ووایه چې حاکان چېرته دی تنجیه؟ زه فکر کوم چې دا لیونی په کوم څه پوهېږي ناظم جانه. راځئ. ای خدایا ته مرسته وکړي. بله ښاغلی پوله تاسو کله راځئ؟ که تاسو زر را نشئ نو بیا به دې ټول له دې ځایه لاړ شي. سمه ده اوس نو سمه ده په لاره کې. نظر کوه پروموزه. وروره په 100 کې راباندې نور څه وکړم؟ ښه نو 500 یې که. رئیس له موږ نه ډېر لرې شو. بله ښاغلی پولاد. هغوی حرکت وکړه او زه یم تعقیبوم. د روغتون د شاتني پارکینګ نه لاړل رئیسه. د 15 کم دریو په لور روان دي. دا نو څه معنا لري اوس نو؟ ما څه ګناه کړی چې ما ځان سره عملیات ته نه بیایې؟ وروره تاسو ته کوم څه راوړم؟ میرمن سلطانې خو تیم نه بیولې. قتل ما او کاظم په دفتر پام کوو. استغفر الله وروره. راځه چې ځو کاظمه راځه. وروره چیرته؟ مه ډارېږه تر څو چې چا نه یم غوښتی چیرته نه ځم. زه دومره بې شرمه نه یم. حالا نو که هغوی سکندر ونیو نو زه به هغوی ته یې وافرینې ورکړم. اورهنه تاسې ښاغلی تنجای پیدا کیا او روغتون ته یې بیسې. سمه ده؟ سمه ده وروره. روغتون ته ځو پروموزه.
یو موټر هم د اوس مونږ پسې ده مخه یې ونیسئ سمه ده وروره بله ښاغلی پولاد نظم ته څه فکر کوي چې پولاد به موږ پیدا کړي که څنګه نوزاته ډاکټر پیدا کړه ژوندی دی سمه ده وروره ښاغلی تونجی تاسو ښه یئ شاته لاړ شه ترکبه نظم پولاد لنده به ځنګل ته بوځو و به ګورو چې له هغه ځایه څنګه راوځي هغوی نو اوس چیرته ځي له دې لارې ځنګل ته لاړ شي ښاغلی تونجی زما غږ اورې ښاغلی تونجی ته په همدې ځای کې اوسه ته راځه
ښاغلیه تاسو ښه یې؟ ښه یم ناظم جانه، ښه یم، زه ښه یم. تازه هوا ډېره ښه لګېږي. د ځنګل هوا تل تازه وي ناظم جانه. ښاغلیه دلته خوندي یو. کوم څوک چې تر دې ځایه موږ پسې راغی، وروسته له دې به موږ پسې راځي ناظمه. هله راځه. لښکر په اندازه وسلې لري. یعنې چې دوی سړي ځان ته یو پوځ جوړ کړ. ابجرخی ته پاس لاړ شه، له الفر سره اړیکه ونیسه، ووایه چې یوه لارۍ دې دلته راولي. ته د باندې لاړ شه او دا کار زر وکړه. زه هم ځم هغوی لټوم. زه باید زر هلته لاړ شم. رئیسه زه در سره ځم. ابجرخی که یو د ځمکې لاندې اوسو بل باید پاس اوسو.
الپرا ځان دې ځای ته راورسوه یوه نری لاره ده د همغې لارې راشه هو موږ دواړه په ځنګل کې یو که ښه نه نو بیا به لاړ شو ښاغلیه تر څو چې پوله دلته نه وي ښکته کړې له دې ځایه چېرته هم نه ځو ناظم جانه ته دا واخله کله چې ما ویل نو بیا یې زر باچوه درویش بای چابا او زما خدایا رئیسا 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 بله رئیسا عبدالله خیم خو یوازې د 25 نورو دقیقو لپاره د دې لپاره چې دلته اکسیجن نشته پوه شم رئیسا لږ نور هم صبر وکړه زه تا له دې ځای باسم بله الپرا
ووایه اوس نو ښاغلی پولاده زما په دې خبره به ډېر خوشحاله شئ ښاغلی تجار غورمټ روغتون ته ورسېده سمه ده ښاغلی اوس نو لا خیره که خدای غوښتي وي ځم زه روغتون ته درځم څنګه خلک دي په دې قبر کې م راته زنګونه وهي لویه خدایه ته راته صبر راکړي لږ تر لږه د مرګ تر وخته نازم پولاد به مړ شوی څه خبره ده عبدالله آل پیره خاوره ایسته کړئ 25 دقیقې پوره شوي وخت ډېر لږ پاتې دی همدلته یم عبدالله لږ زر زر خاورې ایسته کړئ خیمیشه زه خیم
همدلته دی زر راشئ راپه وخت ډېر لږ پاتې دی خیم عبدالله سکندر چیرته دی هغه وتښتېد رئیسه تونجایا ښاغلی مامتي امکان نه لري چا چې د برق شوک لیدلی وي هغه تر یوې هفتې پورې په وخت نه راځي ښه نو تاسو له کومه پوهېږئ یو ځلې پخوا برق نیولی و مېرمنې یوه زړه رادیو مې جوړوله نه د جوړولو په وخت کې یې برق ونیولم خو په تاسو هېڅ اغېزه ونه کړه کله را په یاد که چې بشپړې کړم تاسې خو په ټوکم نه پوهېږئ ګورئ د ناروغ په مخکې هم ټوکې کوئ تونجایا نو بالاخره به څه وشي مېرمنې باید درملنه یې وشي خدای دې وکړي چې د تل لپاره هم داسې پاتې نه شي ته دې ته ګوره د اسکندر دې بیچاره نه څه جوړ کړي خدای پاکه دا اسکندر څوک دی ډاکټر صاحب ته د خپل کار کوه او خپل ناروغانو درملنه دې کوه پوښتنې ډېرې مه کوه اوف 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 رئیسه انا مې زښته زیاته خوندوره شوروا پخوي نو راکه الدره راکه انا جانې واچوه ښه زویه دا راته ووایه چې د کوم ځای نیکه جانه 2 ورځې کېږي چې راته لګیا د کوم ځای لیونی دې کړم ډوډۍ ته مې پرېږدي که نه زه مې انسان یم خو زویه همدا راته ووایه که نه له اسمانه خو نه یې رالوېدلی ژوندی اوسې مور جانې دارو دې شه زویه ګورې نور نو دا قومي خبرې دا چې د کوم ځای د کوم کلي او د کوم ځای نه راغلی او تر اوسه چېرته وې هیله کوم نورې پرېږدئ د خدای لپاره زه په دې پوهېږم چې ته سازماني یې زویه انقلابي ووایه ښه پوه شوم ریال در زویه ووایې ته هم دې ناولو کارونه کې ورګډ شوی نه نیکه جانه ولې ناولی واوسي د دې کارونو پای ښه نه وي وایي چې هېڅ لمونځ او اودس نه کوئ ناولې ګرځئ داسې خبره نه ده نه زه هر یک شنبه حمام کوم کله چې یو څوک انقلابي شو نو هره ورځ حمام کوي پوهېږئ چې ولې ولې رئیسه هر کار د چې لارښود درته وایي باید هماغسې وکړي هر کار په مشورې سره کېږي تاسو ناولي ناولي نیکه جانه زما مغزه دې خراب کړل مونږ خو څه په غره کې نه اوسېږو چې خپل ځان ونه مینځو که ځان دې مینځې زویه نو تودې اوبه شته زر ځان دې ومینځه
کنه په خدای چې دوی دواړه به موږ لیونیان کي انا جانې هرومرو یې کوي که درته زحمت نه کېږي نو شای هم کیسه کا هله نو پاسېږه انا ډوډۍ ته مې پرېږده ډوډۍ دې څوک درنه نه خوري پاڅېږه دلته باید موږ له رواني جګړې سره لاس او ګرېوان اوسو ملګريه او ښکاره کوو چې انقلابیان پاک وي پاڅېږه په سترګو ولې نه رئیس صاحب دا کارونه خوشې که زویه څه شی خوشې کونې که ډوډۍ ښه لاره وهل او ډاکا اچول موږ لاره وهونکي او شوګماران نه یو د خپلو خوارو خلکو د حق لپاره یعنې ستاسو غوندې خلکو لپاره جنګېږو څوک چې زما حق رانه خوري وحشیانو په څېر به پوست واچوي زما حق به رانه څوک وخوري دروازه ټکېږي نکي جانه ته کښېنه ته هم لوټ مارې او هم غږ نه وي شوی بیا تومانچه راباسې زه دې په سر پوه نه شوم لعنت دې زما په دې انقلابي توب باندې څوک یو څوک نه پکار به انا جانې زه یم چتین اوس به مې هغې ته ویلي وتاتم بیا ادبه لالا فکر مې وکړه چې دې را نابه وي بس کا ډېرې خبرې مه کوه په سترګو لالا راځه دلته کښېنه کښېنه څه خبرې دي چتو وضع څنګه ده لالا هغه سازمان ته امر ورکړی چې تاسو باید ووژل شئ لارښود د لیوانو په څېر تاپسې ګرځي ما باندې به څه وکړي هغوی هېڅ هم نشي کولی هغه پوهېږي چې له ټولو کارو یې خبر یم ځکه یې زما شان یې ولیده لالا څنګه مو چې خوښه وي تاسو به تر کله همداسې تښتئ چاتو لکه چې هېر دې شوه مشر لینن تېښته نه وه کړې تښتېدلی و هو خو هغه بهر تښتېدلی و او ته راغلی د یلدر د انا کور ته نو رئیس صاحب چتو دا چې تر دې ځایه د راتلو زحمت ایستی دی ډېره بښنه غواړم هیله کوم لالا چتو زما نه وروسته څوک رئیس شو د اوس لپاره خو زه یم لالا آفرین لږ تر لږه له یوې خوا خو بېغمه شوم ما ته غوږ شه چتو زما بېرته ستنېدل به ډېر په شان او شوکت سره وي زما پټ نوم د لوی ښارګي دړه ده ښه نو راتلونکي پلانونه مو څه دي لالا نه یې وایم اوس تا ته ووایم چې هغوی ته شیطاني وکړي جاسوسه استغفرالله لالا رښتیا خبره خدا ده چتو چې زما پیسې پکار دي زه څه ووایم نو لالا تر یو څه وخت باید ښاغلی تونجی مېلمه اوسي ما ته رښتیا ووایئ رښتیا دا دی چې ښاغلی تونجی نور هېڅ کله هم د پخوا په څېر نشي کېدی ښاغلي تونجی ډېرې سختۍ ګاللې دي ډاکټر صاحبې زه پوهېږم کېدای شي فزیکي حالت یې ښه شي خو رواني حالت به یې همداسې پاتې شي ښاغلی پولاده کېدای شي دفتر مو همدلته جوړ کړو هم به ستاسو کار اسانوي او هم به زموږ ښه نو زه څه ویلی شم تاسو کولی شئ چې په ما باندې امر وکئ د اوس لپاره په ماماتي او تونجی باندې پام وکئ زه چې ځان له جنجاله خلاص کړم بیا به تاسو ته راشم چې ماته هم درمل راکئ